بلینکت بلینکت کمبله الارم کلاک الارم کلاک خطری زنگ یا خطر زنگ یا ساعت بد شیت رجایی بد کت بد سایت تیبل بد سایت تیبل هغه میز چې د کټ څنګ ایښودل کیږي بنک بیډز دوچته یا دوه منزله کټ کریب زنګو کټ زنګو کټ هم ورته ویل کیږي او کریب هم ورته ویل کیږي ډرور راوک لیمپ سیراغ لاسی سیراغ کارپیت کالینه کرتنز پرده دبل بید سپنجی کت یا دبل بید هنگر دی جامو یا د کالیو زلولو آله هنگر میرر آینه یا هنداره پیلو پیلو کیس دی بالک پوخ میٹریس توشکا بیڈ فریم دی کات فریم یا اوسپنا یا چوکات ڈیسک دفتری میز یا عموماً میز تا ویل کی سویچ بٹن کلوزیٹ الماری سلیپرز چپل یا چپلکی بوک شیلپ د کتابونو الماری هیډ بورډ د کټ یا د ډبل بیډ هغه سر ته چې کولل کیږي هغې میز ته هغې ته څه ویل کیږي د هیډ بورډ ویل کیږي تاسو ته په سکرین ښکاري دې ته هیډ بورډ ویل کیږي ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ډېر کم وخت کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زمونږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ تر څنګ یې د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ په دې سره به تاسو ته زمونږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي تر بیا چې زه حاضرېږم تر بیا مو پاک رب سپارم هر چیرې چې یاست الله مو مل شه Thank you so much for watching. Bye bye.